اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د سی سی ان پی نه هم نمبر لیکچر دی او په دې لیکچر کې موږ ورچوال لوکل ایریا نیټورک پیجنو ویلینز چې څه ته وایي هغه به پیجنو. د دې نه مخکې ما الریډي په سی سی ان کې د دې ویلینز ریکارډینګ کړی دی او زه امید لرم چې په هغې کې ما کوم ریکارډینګ د ویلینز کړی دی نو هغه ما د سی سی ان پی لیول باندې هغې کې ویلینز کړي دي. نو که تاسو د دغې سی سی ان د ویلینز دغه ویډیوز کتلي نو زه یم چې دې کې به تاسو ته څه ګران نه وي، خو راځئ بیا ورته به ریپیټ شي د سی سی ان پي لیول خبره به بیا وکړو واپس چې ویلینز څه شی دي. ویلینز سټینډ دی د ورچوال لوکل ایریا نیټورک دپاره. ویلینز څه شی دي؟ لاجیکلی ګروپینګ اف ډیوایسز ان د سیم براډکاسټ ډومین. مطلب څه چې یو سویچ زموږ سره په یو سویچ کې موږ سپورټس راوالو، په هغې کې موږ ځان له یو ګروپ جوړ کړو چې د دې پورټس والا خلک کوم ډیوایسز دي هغه ځان له کمیونیکیشن کوي. نور پورټس راوالو هغه موږ ځان له سویچ کې څه ګروپ ته جوړ کړو چې په دې کې کوم خلک دي هغه د خپلو کې کمیونیکیشن کوي. که ویلین 10 دی لکه زه راځم دغه ویلینز ته موږ یو نمبر ورکړو. زه به وایم چې د 1 نه والا د 5 پوره پورټس دی په ویلین 10 کې، د 5 نه دی اخوا د 6 نه والا د 10 پورې دی په ویلین 20 کې. نو د 1 نه د 5 پورې کم خلک چې کمیونیکیشن کوي هغه به د دې 6 نه د 10 پورې والا سره کمیونیکیشن نشي کولی، د هغو سره براډکاسټ نشي کولی، د هغو براډکاسټ به هغو ته نه راځي. او د دې 6 نه د 10 والا چې کوم دي هغه به د 1 نه د 5 والا کم پورټس باندې خلک کنیکټ دي د هغو سره به کمیونیکیشن نشي کولی او هغه براډکاسټ به هغو ته نه راځي. خو دې به ډایرکټ کمیونیکیشن نشي کولی، انډایرکټ به کولی چې دې په منځ کې بیا موږ لیر 3 ډیوایس کله ولګو، سویچ ولګو لیر 3 یا راوټر ولګو. نو دغسې موږ ویلینز څه فیسیلیټي راکوي دغه تیوري الریډي ما تاسو ته مخکې لیکلې ده او ډېر زیات پکارېږي په ریل ورډ کې. په سویچ کې صرف او صرف ویلینز ډېر زیات پکارېږي، ډېر انتهایي زیات په ریل ورډ کې. نو ویلینز کې موږ هسې چل کوو سپورټس رالو په یو ګروپ کې اډ کوو، څه په بل کې رالو، دغه خلک بیا په خپلو کې کمیونیکیشن کوي. بیا ویلینز سره لپاره پکارېږي. ویلینز کې ما الریډي دا خبره وکړه چې تاسو دغه تیوري وګورئ. نو بیا موږ دغه ویلینز چې کوم دي په یو سویچ کې هم جوړولی شو، ملټیپل سویچز کې هم جوړولی شو. په یو لکه اوس د سیم ویلین خلک دي، لکه زه راځم دلته زما سره زه زم کوم داسې ګورم زما سره دلته یو سویچ دی، دلته بل سویچ دی، په دې کې سپورټس ما په دې سویچ کې راواغېست، هغه مې دلته په یو ویلین کې مې اډ کړه 5 ویلین کې، او دلته مې نور پورټس راواغېسته په 3 ویلین کې مې اډ کړه، نور مې داسې ډیفالټ حالاتو کې ویلین 1 کې پرېښودو. نو دا خلک چې کوم دي په خپلو کې کمیونیکیشن کوي، دا خلک په خپلو کې کمیونیکیشن کوي، دا خلک په خپلو کمیونیکیشن کوي. که دا دواړه کمپیوټر دلته په دې سیم سویچ کې ما کنیکټ کړی وي او دا دواړه کمپیوټر دا پورټس چې کوم دي ما په سیم ویلین کې اډ کړی وي هم به کمیونیکیشن کولی شوي. او که داسې یو سویچ دلته یو سویچ دلته یو ډیوایس ما دلته کنیکټ کړی وي مې دلته کنیکټ کړی، خو ویلین ما په دغه کې هم 3 جوړ کړی دی، کې هم 3 جوړ کړی دی، د دې دا پورټ مې راغېستی دی 3 ته مې سین کړی، د دې دا پورټ مې راغېستی دی 3 ته مې سین کړی دی. په ډیفرنټ سویچونو کې هم کمیونیکیشن کولی چې راوټر څه ضرورت نشته دی. خو که ته کله ویلین جوړ کړې ډیفرنټ ویلینز لکه 5 ویلین دلته دی او 3 ویلین دلته دی، په سیم سویچ کې دی خو ویلین ډیفرنټ دی، به کمیونیکیشن نشي کولی ډایرکټلی د هغه پورې چې دی په منځ کې موږ راوټر باندې لګو، انټر ویلین راوټینګ ونه کړو یا لیر 3 سویچ موږ باندې لګو. داسې دا خبره ما دلته تاسو ته وکړه چې دې کې موږ څه چل کولی شو. او د دې څه مطلب دی چې بیا کله فریم براډکاسټ کېږي نو دغه به صرف په دغه ایریا کې براډکاسټ کېږي، په کم ایریا کې چې دي پورټس د یو بل سره لږ کنیکټ دي. اوس دا براډکاسټ کوي، د براډکاسټ بدلته راځي، دا براډکاسټ کوي، د براډکاسټ بدلته راځي، د دې براډکاسټ بدلته نه راځي، د دې براډکاسټ بدلته نه راځي، د دې براډکاسټ بدلته نه راځي. هر سړی په خپل ایریا کې کمیونیکیشن کوي او خپل کینګډم دی د هر سړي په دې کې. نو سکیورټي پوینټ اف ویو سره هم ډېر زیات ده. موږ لکه ویلی شو چې په کاري کې څه شی کوي چې موږ براډکاسټ ډومین جوړوي او د ډومینز چې کوم دي د براډکاسټ ډومینینګ سایز چې کوم دی هغه انکریز کوي. ګوره زموږ سره اوس وایو دلته چې زموږ سره دلته فلیټ نیټورک دی، لکه داسې سویچ دی، په دې سویچ کې زموږ سره ویلینز نشته دی. بای ډیفالټ په هر سویچ کې یو ویلین وي، که ته غواړې که ته نه غواړې خو په دې کې ویلینز وي. نو زه وایم چې دلته زموږ سره دا سویچ دی او دام سویچ دی، بای ډیفالټ په دې کې ویلین 1 ټولو کې. نو اوس دا براډکاسټ کوي د تمځي چې څومره ورسره څومره سویچونه دي دا ټول یو براډکاسټ ډومین دی. خو که زه په دې کې بیا ویلین جوړ کړم نو د هر سړي بیا ځان له ځانه براډکاسټ ډومین شو، د دې ځان له یوه ایریا شو د براډکاسټینګ، د دې ځان له شو، د دې ځان له شو، دې چې کوم براډکاسټ کوي هغه بدلته نه راځي، دې چې کوم براډکاسټ کوي هغه بدلته نه راځي. نو دې ته براډکاسټ ډومین ویلی شي. کولیجن ډومین څومره پاس د ډیټا سینډینګ ریسیوینګ دپاره دي. نو په دې سویچ کې یو کولیجن ډومین دا دی، یو دا دی، یو دا دی، داسې یو دا دی، یو دا دی، یو دا دی، او داسې پکې نور چې کومه ډیټا په دې باندې سینډ کېږي ریسیو کېږي هغې ته کولیجن ډومین ویلی شي. ښه
سکیورټي موږ سره لکه ریسک چې کوم دی هغه کموي، څه مطلب چې موږ څه پورټونه راولو د هوسټ په یو کې دغه کو دا ویلینز کې ایډ کو سبب بلکې نو دغه یو بل سره چې کمیونیکیشن کې نور ته به نشي تللی دغه فلټ براډکاسټ نو دغه ته سکیورټي راولي. د هغې نه علاوه چې کوم دی سینسیټیو ډیټا دی زموږ سره په کمپیوټرز کې زه یم چې د دې خلکو کوم سکیورټي ډیټا ده نو دا دواړه ځان له ګروپ کې اډ کا دیو دپاره یو سرور دی، هغه سرور اکسس ورکړه نو د دیو براډکاسټ چې کوم دی اخوا به نه ځي، د دیو دا ډیټا به څوک اخوا نشي اکسس کولی. د هغې نه علاوه چې کوم دی فلیکسیبل نیټورک ډیزاین وغیره دا چې کوم لیکلي نو دا تاسو کتی شئ چې دغه فیسیلیټي موږ له راکوي. نو که موږ ویلینز نه جوړو دغه حالت دی چې براډکاسټینګ پکې کېږي، هر څه ډیټا بل ته ځي. د هغې نه علاوه چې کله بیا موږ ویلینز جوړ کړو نو داسې انوایرمنټ موږ ته پرووایډ کېږي، داسې سکیورټي موږ ته راځي. اکثر عموما چې کوم دی په سویچونو کې لکه زموږ سره یو سویچ دوه سویچونه په هغې کې خامخا ویلینز خامخا لکه هر ځای ته ارګنایزیشن ته تاسو لاړ شئ نو په هغې کې څه کمپیوټري ډیټا لیږي، نارمل ډیټا لیږي او څه چې کوم دی په هغې باندې د وایس ډیټا ځي. نو موږ غواړو چې د وایس براډکاسټ نارمل ډیټا ته نه راځي، د نارمل دی وایس ته نه ځي، نو دغلته خامخا دوه دغه پکاري ویلینز پکاري. خو ویلینز زموږ سره نمبرز او ټایپس دي. دا ویلینز چې کوم دي زموږ سره ټوټل ویلینز په یو سویچ کې د 1 نه والا د 4095 پورې نو ټوټل 4096 ویلینز دي زموږ سره 4096 ویلینز په هر یو سویچ د سیسکو په سویچ کې. دا اصل کې ډیپینډ کوي د سویچ په ماډل باندې. زړو ماډلو کې به مې بي چې دومره سپورټ نه خو نو سبا په هر سویچ کې دومره دي. 0 نه والا د 4095 پورې دا 0 او 4095 چې کوم دي نو دا ریزرved ویلین دي، دا موږ نشو لیدلی. دا په ویلین ډیټابیس کې موږ چې شو ویلین بریف کمانډ ورکړو نو دلته موږ د ویلینز نه ښکاري. بیا د هغې نه پس د 1 نه والا 1 ویلین دی، 1002 د 1003 1004 1005 دی د ډیفالټ ویلینز وي. دا موږ نه ډیلیټ کولی شو، نه موږ ایډیټ کولی شو، نه رینیم کولی شو، خو یوز کولی شو. بای ډیفالټ دا ویلین 1 چې کوم دی کې ټول د هغې دا پورټ ورته ایسایني دی ته دغه یوز کېږي. نو دا زموږ سره څه شی دي د عملي کوي چې یوز کولی شو. ښه بیا د هغې نه 1006 نه والا د 4094 پورې دې ته ایکسټینډډ رینج ویلین وایي، ایکسټینډډ رینج ویلین. دا موږ څه چل کولی دا موږ یوز کولی شو په هغه حالاتو کې چې کله زموږ سره وي ټي پي او مخکې را روان دی، ما ویلم دی په CCNA کې. نو دا زموږ سره چې د دې موډ کله ټرانسپیرنټ نو هله موږ په سویچ باندې ایکسټینډډ ویلین جوړولی شو. په نارمل سویچ کې موږ چې د هغې موډ زموږ سره سرور هغې کې موږ نشو جوړولی. او آوټ اف د باکس هر سویچ چې کوم دی په دغې باندې وي ټي پي انیبل او وي ټي پي چې کوم موډ کې رني نو هغه په سرور کې رني. په سرور کې موږ ایکسټینډډ نشو جوړولی. د سویچ موډ به زموږ سره خامخا ټرانسپیرنټ وي. بیا زموږ سره چې کم ویلینز دي 2 نه والا د 1001 پورې 2 3 4 5 6 1001 پورې او د 1006 نه والا د 4094 پورې. ځکه د 1002 نه د 1005 پورې خو دلته دا ریزرو دي. دا ویلینز تاسو د دې نه وباسئ، نور چې کوم ویلینز پاتې کېږي دا تاسو ایډیټ کولی شئ، ډیلیټ کولی شئ، چې سم خوښ یې هغه سره کولی شئ. د انټرنیټ دپاره دا یوز کېږي، انټرنیټ ټیکنالوژي دپاره. بیا ویلینز زموږ سره ټایپ دي، د هغې ډسکرپشن دی. نارمل ویلینز ډیټا یوز پر نارمل ډیټا. وایس دپاره چې کوم دي نو هغه د وایس ټیپک وړي. پرایویټ ویلینز زموږ مخکې به د CCNP کې ورسره روان دي انشاءالله وایو به موږ چې هغه زموږ سره سکیورټي دپاره یوز کېږي. په دې کې پرایمري او سیکنډري ویلینز دي، خو ډېر زیات ضروري دي سیکیور های سیکیور ویلینز دي. دا به انشاءالله مخکې ټاپک دی، په دې باندې ځان غټ ټاپک دی، هغه به انشاءالله موږ مخکې کور کوو. منیجمنټ ویلین دي. منیجمنټ ویلین داسې دی چې په دې سویچونو کې کومه ډیټا را روانه ده، څه به د وایس روانه، څه به د نارمل ډیټا روانه او د منیجمنټ دپاره ځان له به هم ډیټا روانې. زه یم چې د منیجمنټ دا ډیټا څوک ډسټرب نه کړي نو د هغې دپاره موږ ځان له ویلین جوړو. دغه عموما د ټینټ SSH دپاره پکارېږي. دا 3 قسمه ویلینز خامخا په یو سویچ کې. بیا ایکسټینډډ ویلینز خاص پکې نشته دی، خو دغه ویلینز چې هغې موږ موډ څه وو ټرانسپیرنټ ته واړو. نیټیو ویلین انټیک ډیټا وړي. نیټیو ویلین هغه ډیټا چې زمونږ سویچونو ترمنځ کله موومنټ کوي او هغه د یو ویلین نه بیلین کېږي نو هغه کم یو ویلین وړي، هغه نیټیو ویلین وړي. او هغه نیټیو ویلین زموږ سره ویلین ونی بای ډیفالټ دا موږ چینج کولی شو. نیټیو ویلین به ماست زموږ سره د سویچونو په دواړه سایډ باندې ماست سیمي. لکه زما سره دلته ټرنک دی، دلته ټرنک دی، دلته فاسیتانیټ 0/24 دی، فاسیتانیټ 0/24 دی. دلته به نیټیو ویلین ونی، دلته به نیټیو ویلین ونی. که ته اوس یو نیټیو ویلین بل جوړ کړې دلته ځان سره نیټیو ویلین 200 ما جوړ کړو نو بیا چې ته دلته راشي نیټیو ویلین 200 به دلته وي، دلته به وي. داسې به نه چې دلته ونی دلته 200 دلته به کمیونیکیشن بیا نه کېږي. نو نیټیو ویلین هغه ویلین دی چې هغه زموږ سره سچل کوي، هغه زموږ سره دغه کوي، دا
انټیک ډیټا وړي. لکه زموږ سره وځل ته موږ یې کو داسې زموږ سره یو راوټر دی، د دې راوټر سره دا سویچ کنیکټ دی، د دې راوټر سره مخکې دلته څه شی دی آی اس پی والا دی. د آی اس پی نه دی خو یو سړی دلته راغلی دی، د هغې سره یو کمپیوټر دی، په دې کمپیوټر باندې هغه لاګین دی، دلته څه شی کوي د دې ډیوایس یا د دې ډیوایس چې کوم دی د دې منیجمنټ کوي. موږ وایو چې د دې ډیوایس منیجمنټ کوي. نو د دې ځای نه چې دا سړی لاګین شوی دی د راوټر په ذریعه باندې راځي، د انټرنیټ په ذریعه باندې دې سویچ ته، د دې سویچ نه دې سویچ ته لاګین کېږي، دلته څه منیجمنټ کوي د ایس ایس ایچ په ذریعه یا د ټلنیټ په ذریعه. نو د دې ډیوایس نه چې کومه ډیټا راځي اوس د وین په ذریعه انټرنیټ په ذریعه باندې دا کم ویلین ممبر ده، نو دا د یو ویلین ممبر هم نه ده. دا ټریفیک چې څوک وړي نو دا څوک وړي دا بیا زموږ سره نیټیو ویلین وړي. یا دلته موږ سی ډي پی او پروتوکول، سی ډي پی دلته میسیجز ایکسچینج کوي او بل د انفارمیشن دلته راځي، د انفارمیشن دلته راځي. نو دغه زموږ سره کومه ډیټا ده کم ویلین ډیټا ده، دا دا یو ویلین ډیټا نه ده، دا هغه ویلین ډیټا ده انټیک ویلین چې څه ته وایي. نو چې دا یو ویلین د چا څوک هم نه دی، د هغې څوک دی، د هغې نیټیو ویلین دي. نو دا زموږ سره څه شی دی نیټیو ویلین کانسیپټ. به زه امید لرم چې به پوه شوي یئ، که بیا نه یې پوه شوي نو بس انسټیټیوټ ته لاړ شي، پیسې ورکړه، هلته به بیا خو بیا پوه کړي. ښه نیټیو ویلین دغه دی. بیا زموږ سره چې کله موږ د پورټس ویلین جوړ کو، پورټ یې ساین کوو، نو د پورټ زموږ سره دوه رولز دي. یا به زموږ سره د پورټ موډ چې کوم دی هغه به ایکسس یا به ټرنک وي. ایکسس پورټ د یو ویلین ډیټا وړي او ټرنک پورټ د ملټیپل ویلینز ډیټا وړي. څه مطلب ګوره دلته اوس زما سره دا کمپیوټر دی، دلته کنیکټ دی په دې پورټ باندې، نو په دې باندې د یو ویلین دا کمپیوټر به صرف د یو ویلین ممبر یا به د 10 یا به د 20 یا به د 30 داسې نشي کولی چې کمپیوټر ته د سلو ویلین ممبرز کې نه، چې د یو د سل د ملټیپل ویلینز ته یو کمپیوټر ممبر کو، نو د هغې خو ته ویلینز هغه کم فیسیلیټي موږ ته چې راکول او د هغې هغه کم خونه خو تا ګډوډ کړو، خو دې ویوړو او خو تا سیکیورټي بیرته خرابه کړه. نو یو ډیوایس به زموږ سره په یو ټایم باندې څه شي د یو ویلین ممبر وي. نو دلته چې کوم پورټ زموږ سره یوز کېږي نو د دې موډ به زموږ سره څه شي ایکسس وي. اوس دا دوه سویچونه یو بل سره کنیکټ دي، په دې دوه سویچونو د دې سویچ کې موږ وایو چې دلته درې ویلینز، یو ویلین دا دی، یو ویلین دا دی، یو ویلین دلته دی. د دې درې ویلینز ډیټا دلته ځي، د دې سایډ هم د درې ویلینز ډیټا راځي. نو دلته په دې پورټ باندې ملټیپل ویلینز ډیټا روانه ده. نو دلته زموږ سره د دې پورټ موډ څه پکار دی، ټرنک پکار دی. ټرنک پورټ څه چل کوي، ټرنک پورټ زموږ سره د ملټیپل ویلینز ډیټا وړي. او ایکسس پورټ څه کار کوي، ایکسس پورټ هغه زموږ سره د سنگل ویلین ډیټا وړي. موږ داسې هم کولی شو چې زموږ سره که اوس راشو او دلته موږ ووایو چې زموږ سره اوس دلته یو ډیوایس دی لکه داسې فون دی، نو دغه فون به هم دلته کنیکټ وي، دلته په دې یو وار باندې، په دې یو وار باندې بیا د دوو ډیوایس ډیټا روانه ده، فون هم روانه دی، نارمل هم روانه ده. نو دلته زموږ سره د دې موډ څه شی بیا پکار دی، پورټ موډ ایکسس پکار دی. او دلته که زموږ سره د فون ډیټا یو که نارمل یو که هر یو د ملټیپل ډیټا د ملټیپل ویلینز نو بیا موږ سره دلته څه شی پکار دی، دا زموږ سره څه شی، دا زموږ سره ټرنک وي. ښه نو راځو بیا مخکې مونږه په دې باندې ټرنک دا ټرنک پورټ بیا مونږه مینول هم کولی شو، دا مونږ اتومیټک هم کولی شو، ډي ټي پي په ذریعه باندې کولی شو. مونږ مخکې ورته اوس زه ویم په CCNP کې ما الریډي دا کړي دي ویلي دي. بیا چې مونږ کله دا پورټ ایکسس شي یا مونږه دا پورټ چې کوم دي دا اساین کوو، لکه دا پورټس دي اوس زما سره دلته ویلینز یو هر ویلینز ته زه پورټ اساین کوم. نو زه خو یو راتلی شم چې مینولي ورته چې دا انټرفیس دا انټرفیس بل انټرفیس دا دی، تا ته 10 ویلین ممبران شي، نور انټرفیس یې د 20 شي، نور یې د 30 شي. نو داسې مینولي مونږ هم د پورټ اساینمنټ کولی شو. او د هغې نه علاوه on the basis of make address کمینولي کو خو ایڈمنسټریټر به ځي هغه انټرفیس نمبر به ورکوي، هغه به ورته اساین کوي. او که موږ د میک ایډرس په بیس باندې کوو نو د میک ایډرس چې کوم دا مور ایفیشینټ یوټیلایزیشن دی په څه باندې کېږي، د لپاره یو سرور یو تھرډ پارټي سافټویر یوز کېږي چې هغه موږ په کمپیوټر باندې انسټالو. هلته موږ د ډیوایس ایډرسز مینشن کوو او هغه کې موږ ورته ویلینز ښایو چې په دغه سویچ کې کوم ویلینز دي، نو هغې دپاره د سپیسیفیک میک ایډرس یې په 10 ویلین کې کمیونیکیشن کوي، نور یې په 20 کې کوي، نور یې د 30 ویلینز ممبران یې راشي. نو دې دپاره کوم سرور یوز کوي هغې ته VMPS سرور وایي، ویلین منیجمنټ پالیسي سرور، دا د هغې دپاره ریکوایرډ دي. او په نارمل حالتو کې چې موږ کوو نو عموما دا کوو VMPS سرور او په یوټیوب باندې سرچ کوئ چې څنګه د هغې کنفیګریشن کېږي، نو د هغې به تاسو ته انشاءالله دغه شي. نور په ایګزام کې د دې څه دغه نشته، خو که څوک په انټرویو کې کوېسچن وکړي نو د هغې دپاره تاسو ویلی شئ چې ډاینامیک ویلینز چې موږ جوړو دې ته ډاینامیک سټیټک اسایننګ دې ته کېږي، ډاینامیک دې ته کېږي. نو دلته زموږ سره چې کوم دي هغه موږ څه چل کوو، سټیټیکلي ویلینز ته چې کله موږ پورټس اساین کوو نو هغه د پورټ بیس باندې کوو، ډاینامیک باندې بیا موږ دې باندې کوو. راځو موږ پریکټیکل اوس ګورو چې ویلینز څنګه جوړو. د ویلینز لپاره موږ ډیوایسز راولو، رابچو دې سویچ ته، په سویچ کې 2960 یو ماډل سویچ به راولو، دا به زموږ سره شي S1 او یو سویچ به دلته بل هم راولو، نو دا به شي S2 او دا ډیوایس زموږ په کراس کیبل باندې کنیکټ کو په ګیګا ایترنیټ 0/1 باندې او ګیګا ایترنیټ 0/1 باندې بدلته د دې کنیکټیویټي وشي. بیا به د هغې نه پس موږ راشو او کمپیوټر به راولو، کمپیوټرز ان ډیوایسز ته به راشو، PC
یو دوه درې څلور پنځه دلته بشي دلته بشي دلته بشي. زه دې 2 ویلین جوړوم نو تاسو په فیوچر کې بیا جوړوئ. زه دا ډیلیټ کوم دغه یو تیس سیکوینس سره برابري. دا 2 به د ځان له ویلین ممبران شي، دا 2 به د ځان له ویلینز ممبر شي، دا به د ځان له شي او دا به د ځان له شي. نو را به شو منګه د کیبلینګ به وکړو. نو کیبلینګ دپاره موږ له پکار ده چې سټیټ کیبل لولو په 0/1 باندې مې ولګوو، په 0/2 باندې به دا ولګي، په 0/3 باندې به دا ولګي، په 0/4 باندې به دا ولګي، دلته به دلته راشي دا به شي 0/1 باندې 0/2 باندې. کنټرول سره تاسو دا کیبل پریس ونیسئ نو دغه دی. دا کنټرول سره چې کله د سلیکشن کوئ نو دا بیا ملټیپل سلیکټ کېږي. بیا به راشو دلته موږ د اسکیپ او دا به زه ویم چې دلته به موږ دې دپاره لیبلینګ وکړو. نو لیبلینګ کې دا څه چینج کړی غونته کېدی. زه به ویم چې دلته به زما سره ویلین یو به ویلین 10 شي او د هغې دپاره به آی پي ایډرس نیټورک چې کوم دی 192.168.10.10.0/24 شي او بل به زموږ سره شي ویلین 20. بیا به راشو د دې به موږ سلیکشن وکړو ویلین 20 به جوړوم. د هغې دپاره به نیټورک زموږ سره شي 192.168.20.24. نو دلته به زموږ سره 2 ویلینز جوړولي، یو د دې 20 دپاره او بل د 10 دپاره. دلته به راشو زموږ سره به دا خلک چې کوم دی دا دواړه به د دې نه شي او دا خلک چې کوم دی دا به د دې نه شي او زه به د دې نه کاپي راوالم. دلته به د دې سیم ویلین نه او دلته به دا سیم نه، دا به د 20 که په سیم ډیوایس کې که په ډیفرنټ کې موږ داسې جوړو. زموږ سره دلته به د 10 ویلین نشي، دا به د 20 نشي، دا به د 10 نشي، دا به د 20 نشي. دا دواړه په خپلو کې کمیونیکیشن کوي، دا دواړه په خپلو کې کمیونیکیشن کوي، دا په خپلو کې کوي. د دې بځانه براډکاسټ ومني، د دې بځانه د دې بځانه د دې بځانه د دې براډکاسټ بدل تر راتلی چې ځکه چې د سیم ویلین نه دی. د 20 والا به 20 ته، خو د 20 والا به 10 ته نشي راتلی، 10 هغه به 20 ته نشي تللی. نو موږ راځو دلته بس چل کو 2 جوړولې 10 20. نو را به شو 2 ویلینز به جوړ کو. انیبل کنفیګر ټرمینل host name ورته کمانډ ورکم، host name شو s1 host name s1. بیا به راشو کمانډ ورکو ویلین 10 نیم چې کوم دی د آی ټي دپاره ایگزیټ شي، ویلین 20 نیم چې کوم دی هغه د ایچ آر دپاره ایگزیټ شي، انټرفیس ورته سین کوي. راشي انټرفیس یې وګورئ، الریډي به پوهېږئ څنګه انټرفیس یې ګوره شوی. په انټرفیس بریف چې د انټرفیس زما سره څه نمبر دی څه کمانډ دی شو آی پی انټرفیس بریف. دا ورته وایي چې فاست ایترنیټ دی. را بشم کمانډ ورکم کانفټي انټرفیس رینج فاست ایترنیټ 0/1 نواله 2 پورې سویچ پورټ موډ ایکسس کا، سویچ پورټ ایکسس کا ویلین 10 تا ایگزیټ شه دینا. انټرفیس رینج فاست ایترنیټ 0/3 نواله 4 پورې سویچ پورټ موډ ایکسس کا، سویچ پورټ موډ ایکسس کا، سویچ پورټ ایکسس کا ویلین 20 تا ایگزیټ شه. انټرفیس د دې خبره ختمه شو. را بشو دی بلتا دلته به 2 ویلین جوړ کو، انټرفیس ورته سین کو. دا ویلین سی کوم دی ګوره دا خو ما په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې جوړ کړ. تاسو چې کله دلته راشئ د خپل دغه وګورئ د دې CCNP د سویچ دپاره چې دا کم د آوټلاینز دي دي نو داسې موږ را روانې. فرست ورځ نه موږ SDM ټمپلیټ او میک ایډرس او دا ټربل شوټینګ CDP LDP او UDLD وکړه. اوس راځو ویریفای کوو موږ د ویلینز کنفیګریشن. ایکسس پورټ څه شی دی د یو ویلین ډیټا وړی شي، بیا ویلین ډیټابیس څه شی دی نارمل ایکسټینډډ دا ویلینز به جوړو. نو ویلین ډیټابیس باندې موږ څنګه دغه جوړولی شو، ویلین څنګه جوړولی شو. نو را به شو په دې دویم سویچ کې به زه تاسو ته د ویلین ډیټابیس په کمانډ باندې وکړم. لکه زموږ سره عموما داسې سویچونه چې په کې موږ په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې ویلینز نشو جوړولی. د هغې دپاره بیا موږ څه چل کوو، د هغې دپاره بیا موږ راځو او دلته په پریویلیج موډ کې د ویلین ډیټابیس د کمانډ سره ویلین جوړو. څنګه به جوړو، کمانډ ورکوي ویلین د هغې نه پس ډیټابیس. ویلین ډیټابیس موډ ته ورننوتئ. ګوره په پریویلیج موډ کې موږ د ویلین ډیټابیس کمانډ ورکو، دې موډ ته موږ راننوتو. اوس ویلین جوړوه، ویلین جوړوم 10 د هغې نه پس د هغې ویلین دپاره نیم ورکوه. نیم به څه شي آی ټي. دا درته وایي ویلین 10 جوړ شو او چې کوم دی هغه 8 شو. بیا راشي ویلین 20 د هغې دپاره نیم چې کوم دی نیم څه شی دی نیم به شي ایچ آر ایگزیټ شي. نو د دې ویلین سره سره جوړ شو ویلین بریف کمانډ ورکړه. نو دا سره څه شی جوړ شو، دا ویلین جوړ شو یو 10 20. انټرفیس یې سین کولی کانفټي انټرفیس رینج فاست ایترنیټ 0/1 نواله د 2 پورې سویچ پورټ موډ ایکسس کا، سویچ پورټ ایکسس کا ویلین 10 تا ایگزیټ شه. انټرفیس کمانډ ورته ورکو رینج فاست ایترنیټ 0/3
3 نه د 4 پورې سویچ پورټ موډ ایکسس کا سویچ پورټ موډ ایکسس کا سویچ پورټ ایکسس کا ویلین 20 دا پورټ اساینمنت کولی وشو ها وز برازو منګه په دې پورټ چې کوم دی په دې باندې په ډیټ ټرم چې د ملټیپل ویلین دلته موږ لا پکار دي چې گیگا ایترنت 0/1 0/1 ز په دوه سایډ باندې ټرنک کمانډ بس څه شی ورکو کمانډ ورته ورکو انټرفیس گیگا ایترنت 0/1 سویچ پورټ موډ ټرنک ها سویچ پورټ موډ دی سیټ تا ټرنک شو دی سیټ تم راشي ټرنک کای ټرنک باندې زموږ سره د ملټیپل ویلین ډیټا زی په ایکسس باندې سنگل ویلین او په ټرنک باندې د ملټیپل ویلین خو په ایکسس ویلین باندې زموږ سره د دوه ویلین ډیټا تللی چې په هغه حالاتو کې چې زموږ سره په یو پورټ باندې یو ډیوایس کنیکټي هغه د ډیټا ممبر او بل ډیوایس په کنیکټي هغه د وایس ممبر نو د وایس ډیټا وایس او نارمل ډیټا د دوه وړي شي نو په دغه انوایرنمنت کې بیا زموږ سره انټرفیس دوه ویلین ډیټا هم وړي شي بیا دوه نه زیات نشي وړي خو ټرنک پورټ زموږ سره د ملټیپل ویلین ډیټا وړي ښه انټرفیس گیگا ایترنت 0/1 سویچ پورټ موډ ټرنک کا اینډ کای رائټ کای دلته موږ راشو اینډ کو رائټ کو اینډ وکو رائټ وکو شو انټرفیس ټرنک راته وخایا د انټرفیس ټرنک دی د انکپسولیشن دی د ټرنکینګ سټیټس دی نیټیو ویلین په دغه دی دا چې کوم دي دومره ویلینز په الاو دي کرنټلی اکټیو ویدا دي دا دی ویلینز ډیټا بدلی شي خو وسې په کوم ویلین ډیټا زینو هغه وی دا زما سره اکټیو دي جوړ دي دلته ګور راشي شو انټرفیس ټرنګو دا موږ ته وای شو ویلین بریف شو ویلین بریف ګنو وای زموږ سره یو دا ویلین دی یو دا ویلین دی یو دا ویلین درې ویلینز ډیټا په دې باندې روانه ده خارا شو دلته به آی پی اډرس ساين کو دلته به راځو دلته به آی پی ورکو کمانډ وسه شي ورکو 192.168.0.1 بددي شي او دا غینه پس ګیټوي مرته ساين کوم ګیټوي بددي 192.168.0.254 چې 0 نه 10 ښه دلته به ساته یاد چې آی پی اډرس نتورک ما د 10 اغسته دي دلته بیا راشو او آی پی ورته ورکو د 10.2 او دلته به 10.254 دلته به راشي د دې لپاره انسان کې چې ول د 10 دا کار ختم کیږي به 20 ته لاړ شو دلته به 3 شي او دلته به 254 شي دلته به 4 شي او دلته به 254 شي 254 بیا راشي د 20 لپاره د 20 لپاره بدل د زموږ سره شي 20.1 د دې به هم موږ ګیټوي ورس سورس ترالو لیر 3 سویچ په کې لګاو چې هغه په ذریعہ باندې به بیا انټرویو راوټینګ کې ځکه به دا ګیټوي د مخکې نه منشن کومه موږ سره لا ګیټوي لنشته نه 2 بشي د دې په 254 شي او دلته به راشو د دې به ورته ورکو چې د دې به 3 شي د دې به 254 شي د دې به 4 شي او ګیټوي به 254 شي ها وس آی پی اډرس یې ساين شو دی به دا پین کولای شي یو بل پین کولای شي خو دا خلک دا نشي پین کولای ځکه چې ځان ډومین دی را به شو دا مونږ پین کو پین کا 192.168.10.1 دا ځان دي ځان پین کولای شي دا غونډي پین کولای شي په دې بل سویچ کې دا بل غونډي پین کا دغه پین کولای شي دا بل غونډي پین کا خپه خونه دی دغه نه دی په طبيعت کې برابر دی خراش وس د خپل غونډي نه دی بل ملک ولا خلک پینګ کې دا پینګ کول شي کنه را به شو پینګ به کمانډ بسور کی پینګ کا 192.168.20.1 نشي ولې یو خو بده کې چې کوم دی لیر 3 ډیوایس نشته ځکه چې ملټیپل ویلینز هم سره کله راشي بیا بده کې انټر ویلین راوټینګ کولی هغه د پاره یو ډیوایس هم سره پکار چې لیر 3 ډیوایس یا راوټر یا لیر 3 سویچ نو وس نشي کولای دا لپاره موږ څه چل کوو انټر ویلین راوټینګ باندې کوم را به یو ډیوایس براوالو د دې سویچونو لپاره شو دلته زموږ سره پکې کومنګ د سي زوم کو نو دلته د ریزولوشن خو لکه کم دی 65 هم د 36 50 هم چې کم یو تاسو را لای زه پکې کم یو سویچ راولم 36 براول د پکې لګنه غونډه کې دی دا بیرته زوم اوټ کما او دلته ورته وایي دا L3 دی لیر 3 S1 دی لیر 3 سویچ 1 دی لیر 3 سویچ 1 سره چې موږ کمیونیکیشن کوو نو هم برا شو کیبل براول کراس کیبل براولو دلته بګی کې انټرنیټ 0/2 دلته بګی کې انټرنیټ 1/0/1 او دلته کې انټرنیټ 0/2 دلته 1/0/1 را به شو دلته به زمونږ سره پاور آن کو بای ډیفالت دا پاور آن دی لګ زوم به کو دا پاور سپلای براوالو دلته به ولګو دا ولا با د ریډنډنسي لپاره دلته ولګو دلته د سوزین چې بدی باندې کار رواني ها را به شو دلته موږ وسو انټر ویلین راوټینګ وکړو انټر ویلین راوټینګ د لپاره موږ را شو انیبل هوست نیم ورته ورکو L3 سویچ 1
بیا دا غینه پس چې کوم دی په دې کې ویلین جوړول دي چې څومره ارګنایزیشن کې سره ویلینز دي دا ویلین په نمبر باندې بدل ته هم ویلین جوړو 10 20 بدل ته جوړولي کمانډ ورته ورکو څه شي ویلین 10 نیم کور کوي کنه ورکوي خدا نمبر سره خامخا ضروری پکار دی ویلین 20 نیم اچ ار هغه نه پس ان کوي راشي دا غینه بعد دلته یو کمانډ ورکوي آی پی راوټینګ باي ډیفالت په دې باندې دا آی پی راوټینګ شکتی نه انیبل موږ به انیبل کړو آی پی راوټینګ ویلینز به جوړ کړئ آی پی راوټینګ وز دا لیر 2 ویلینز جوړ شو د لیر 2 ویلینز لا موږ له پکار دي چې لیر 3 ویلینز جوړ کړو لکه انټرفیس ورله جوړ کړو کمانډ ورکو انټرفیس ویلین 10 انټرفیس ویلین 10 انټرفیس ویلین 10 جوړ شو آئی پی ایڈریس ورته ورکړئ 192.168.254 255.255.0 دا ګیټ وی ما چې مخکې ورکو دا په ټولو ډیوایسز چې په دې ویلین کې کم خلک دي دا غو به دا ګیټ وی او دا به نو شټ ډاون کې به ډیفالت دا په خپل باندې اپ شو خبره دی نیم ټایم کې دا نه اپ کېږي نو شټ ډاون کمانډ تاسو به ورکړئ انټرفیس ویلین 20 او بیا ورته ورکړئ آئی پی ایڈریس 192.168.20.255.255.0 او نو شټ ډاون هغه نه پس دا اینډ کوي او را به شو د انټرفیس یو منګه ټرنک خو د انټرفیس چې کوم دي دا ټرنک کول غواړي نو کمانډ ورته څه ورکو کنفیګر ټرمینل کیما انټرفیس رینج گیگا ایترنت 1/0/1 نواله د 2 پورې سویچ پورټ موډ ټرنک ها دا وی ټرنک چې کوم دی د اټو حالاتو کې دی دا متوي کمانډ ریجیکټ شو ولې انټرفیس چې کوم دی د انکپسولیشن اټو حالاتو کې دی مطلب دا چې دا سویچ زمنګ سره د آی اس ال لپاره او د ډاټ 1 کیو دوه پروتوکول چې کوم دی هغه سپورټ کوي دا آی اس ال او ډاټ 1 کیو څه شي دي که زرا شمه سویچ پورټ ټرانک انکپسولیشن دا غینه په ځهل والا مانو وس خدای ماته وش ډاټ 1 کیو خي خدا چې عموما زموږ سره دا سي کنه نو دا بای ډیفالت بده باندې آی اس ال یو پروتوکول دی د سیسکو د سایډ نه لیر 3 پروتوکول چې هغه داسې چل کوي هغه دینه چې کله په ټرنک لینک باندې ډیټا راځي نو د په دې باندې سټمپ لګي لکه وس د ډیوایس ته دا ډیټا دلته رااله دې سره کمیونیکیشن کوي نو د څه پته لګي چې دا دی ډیوایس ته کله ډیټا راورسي نو د څه پته چې دا کم ویلین نه چل ورکولې نو دې کې ورته دی ویلین نمبر څوک ورته دقه ډیوایس ورته چې په دې پورټ باندې کله وزینو دا په سټمپ ولګي چې دا ویلین د ډیوایس دا 10 ویلین ممبر دی 20 ویلین ممبر دی نو دا غنه پاس تاسو دلته راشي د ویلین ټیګینګ پر د سوکې د ویلین ټیګینګ دا پروتوکول کې چې یا به آی اس ال کې یا به ډاټ 1 کې وګي ډاټ 1 کې اوپن سټانډرډ آی اس ال د سیسکو والا دی آی اس ال سبا ختم دی صرف او صرف عموما ډاټ 1 کې وکيږي نو سویچ پورټ ټرانک انکپسولیشن ډاټ 1 کې دا ټیګینګ د سوکې ډاټ 1 کې والا دی کوي دا غینه پاس راځي سویچ پورټ ټرانک سویچ پورټ موډ ټرانک سویچ پورټ موډ ټرانک شو اینډ کوي رائټ کوي نو راځو منګه کمانډ سور کوم چې دې نه دا پین کوم چې کمیونیکیشن زمونږ کیږي کنه کیږي نو را بچي پین کا 192.168.20.1 20.1 پین کا چې کمیونیکیشن کیږي کنه کیږي مخکې نه کېدو ډاټ 2 کیږي ډاټ 3 ډاټ 4 نو ویلینز موږ جوړ کړو لیر 3 ډیوایس هم په لګاو اوس پکې څه چل کیږي انټر ویلین راوټینګ بګی کیږي د دې ډیټا دلته مراتلی شي د دې ډیټا دلته مراتلی شي اوس کدی براډکاسټ وکړي د ډیوایس لړ شي لیر 3 ډیوایس څه چل کوي د دې ډیوایسز هغه براډکاسټ چې کوم دی هغه ختمي الیمینیټ کوي نو دا څه چل کوي دین بیا براډکاسټ دی خو نه راځي د براډکاسټ دی خو نه راځي دا زمونږ څه شي دی ویلینز دی نو دلته موږ څه شي ویلي چې موږ به ویلینز وایو نو په دې کې موږ څه چلو کو ایکسس پورټو مې پیژان د ویلین ډیټابیس باندې جوړ کړو نارمل ویلین موږ جوړ کړی دي ایکسټینډډ ویلین موږ لاندې دی جوړ کړی ګوره او وایس ویلین هم دی جوړ کړی راځو موږ ایکسټینډډ هم جوړاو او دا وایس ویلین هم جوړاو کزه وسره زما دی ډیوایس تا په دی ډیوایس باندې ز انیبل کوما کنفیګر ټرمینل او ویلین ورکوما څه شي نمبر وته ورکای ویلین 4096 دی کنه اوس موږ ویلی دي چې زه ورته ورکوما 3000 نمبر ویلین جوړ کوم 3000
نو 3000 نشي جوړېدی. ولې نشي جوړېدی چې دا وایي کرنټ موډ د ایس ټي پي نو د وي ټي پي چې کوم دی هغه ستا سره څه شی دی په دې کرنټ موډ کې د نشي جوړولی. نو دې دپاره موږ راشو شو وي ټي پي کمانډ به ورکړو. نو شو وي ټي پي سټیټس شو وي ټي پي سټیټس نو شو وي ټي پي سټیټس کې دا ماته وایي دا سرور دی. نو زه بلته راشم د ډیوایس موډ به زه څه شي ته غواړم ټرانسپیرنټ ته. په دې پسې بعد زموږ لیکچر د دې وي ټي پي دی ښه. نو زه پکې ځکه اوس بحث نه کوم خو صرف به موږ څه چلو کړو چې د دې وي ټي پي به موډ موږ ټرانسپیرنټ کړو. ځکه که زه اوس وي ټي پي ته ځم نو بیا زموږ نه د ویلین د کلاس ډېر غټېږي. کمانډ به دلته ورکړو څه شی کمانډ به دلته ورکړو چې وي ټي پي موډ ټرانسپیرنټ شو او کانټي ویلین 3300 نه 3000 او نیم ورته ورکړه عثمان او د هغې نه پس د ویلین 300 به موږ لرې کړو. ګوره ایګزیټ شئ شو ویلین بریف. نو زموږ سره به کې اوس 3000 ویلین ایکسټینډډ رینج والا ویلین چې کوم دی هغه جوړ شو. نو چې ایکسټینډډ رینج ویلین موږ جوړوو موږ به د ډیوایس د وي ټي پي موډ څه شي ته راړو ټرانسپیرنټ موډ ته راړو. د څه لپاره دا پکارېږي دې لپاره پکارېږي زموږ ارګنایزیشن ډېر غټ دی. اوس زموږ سره د 1 نه والا د 1001 پورې ویلین جوړ شو. اوس موږ له نور ویلینس به سویچ کې پکار دی. نو بیا موږ له ایکسټینډډ رینج پکار دی. ایکسټینډډ رینج کې موږ نارمل ویلین جوړولی نه شو. د نارمل لپاره به موږ څه چل کوو نارمل نه په عام نارمل موډ د سویچ کې موږ ایکسټینډډ ویلین جوړولی شو. دې لپاره بیا موږ د ډیوایس موډ چې کوم دی هغه ټرانسپیرنټ ته اړو. ښه د هغې نه پس موږ د ټرانسپیرنټ او دغسې چې څنګه دا کار کوي دغسې هم دغسې کار کوي. بل راشي دغه نور ډیوایس راولې 3000 ویلینس ته اساین کوي او دلته به کې انټر ویلین راوټینګ وکړي کمیونیکیشن به ستاسو کېږي. د هغې نه پس موږ وایس ویلین جوړو. وایس ویلین درته الریډي ما کړي دي. را به شم زه دلته او زه به یو فون هم راوالمه صرف په دې باندې به درته جوړ کړم چې دا زموږ سره آی پي فون دی. د دې نه به دا کیبل راوالو دا موږ دلته به دې ایترنیټ کې په سویچ کې ورکو او بل یو کیبل به راوالو دلته به راشو داسې به دې ته ورکو او دا موږ پاور آن کو. بای ډیفالټ زموږ سره که دا پی وي سویچ خو دا به سره پاور آن شغل دا پی وي نه دی موږ به دا موږ مینولي آن کو. بیا به راشو اوس زه غواړم چې په دې سویچ کې زه د وایس دپاره هم ویلین جوړم د دې دپاره هم جوړم. نو دا موږ څنګه کوو د دې دپاره موږ راشو کمانډ به ورته ورکو چې د انیبل کانټي نو ویلین څه شی جوړم د وایس دپاره 30 نیم ورته څه شی ورکوم وایس. ښه ایګزیټ کوئ شو ویلین بریف. اوس زموږ سره څه شی دی د وایس ویلین جوړ شو خو اوس دې ته پورټ نه دی اسین کول. دې ته اوس یو پورټ اسین کول دی. دا په کوم پورټ باندې زموږ سره کنیکټ دی دا ډیوایس زموږ سره په پورټ کنیکټ دی په فاسټ 0/4 باندې. نو فاسټ 0/4 باندې به موږ راشو او دا پورټ به زه ډیټا ته خو الریډي اسین دی 0/4 الریډي اسین دی 20 ویلین ته د ډیټا لپاره. خو زه یم چې دا د وایس ډیټا هم وړي په دې باندې د وایس ډیټا هم ځي. دا په سی سی ان کې الریډي کړي دي که به دې نه پوهېږئ نو هلته تاسو په سی سی ان ویډیوز وګورئ. کمانډ ورکو انټرفیس فاست ایترنیټ 0/4 دی. سویچ پورټ ایکسیس نه سویچ چې ډیټا دپاره موږ کله پورټ اساین کوو نو څه شی ورکوو سویچ پورټ ایکسیس ویلین. اول خو موږ راشو سویچ پورټ موډ ایکسیس کو سویچ پورټ موډ ایکسیس کو. د هغې نه پس سویچ پورټ ایکسیس کو ویلین 20 دپاره دا د نارمل ډیټا دپاره زه اوس غواړم چې دا پورټ ما موډ ایکسیس کو 20 ته مې اساین کو زه دا ډیټا دپاره وایس دپاره هم اساین کوم. نو کمانډ به ورکړم سویچ پورټ وایس د ایکسیس په ځای باندې څه شی ورکو وایس به ورکو وایس. د هغې نه پس د وایس ویلین نمبر نو وایس ویلین او د هغې نه پس 30 که زه راشم اینډ کما شو ویلین بریف کما نو ګورئ دا 4 ویلین کاپي واخیسته نو دې باندې اوس څه شی دی دلته هم پیسټ کو دلته هم ستا سره دی. نو په دې 4 باندې ستا سره د وایس ډیټا هم تللی شي او د دې ډیټا هم تللی شي. اوس د وایس دپاره نور څنګه کنفیګریشن کېږي د هغې دپاره ډی سی پي سرور کنفیګریشن کولی نو هغه ما هلته په دې دغه کې کړی هم دی په سی سی ان کې او نور دا د وایس کنفیګریشن دی په دې باندې چې تاسو دلته راشئ په دې باندې بیا د دپاره وایس راوټر لګي یا د هغې دپاره هغه ډیوایس لګي نو په هغې کې د وایس کنفیګریشن دی. خو زموږ کار څه شی دی د نیټورک انجینیر د ډیټا نیټورک انجینیر چې موږ وایس ویلین او ډیټا ویلین څنګه جوړو او بیا د هغې موږ کمیونیکیشن څنګه کوو. نو دلته موږ په دې چپټر کې وکاته چې موږ د ایکسیس پورټ وپېژانده ویلین ډیټا بیس هم وپېژانده نارمل ویلین هم جوړ کړه ایکسټینډډ هم جوړ کړه او وایس هم جوړ کړه. اوس موږ راځو زه درته یو کمانډ ښیم دلته خو ستاسو پکې نشته ډي ټي پي په سی سی ان کې ما کړي دي. اکثر چې موږ دلته راځو نه دی پورټ موډ موږ ایکسیس کو یا بل ایکسیس کو یا زه راځم یو بله ټاپاریز تاسو ته جوړوم. زه راځم ډي ټي پي لږه دا ډېر زیات پکارېږي زموږ سره. یو سویچ دلته راغی یو سویچ دلته راغی سویچ 2 سویچ 3 زه راځم د هوسټ نیم به سویچ 2 کوم. ډي ټي پي مو پېژنئ ښه ځکه چې دا ضروري دی. انیبل کنفیګر
ټرمینل هوست نیم څه شی دی S2 بکو ځکه چې دا سویچ 2 دی دا بل سویچ 3 دی د دې بم راشو موږ به کمانډ ورکو انیبل کانفټي هوست نیم به S3 کو اوس راځم زه دا دوه سویچونه کنیکټ کوم د بل سره او باندې کې موږ لکه موږ یې کو دا چې باندې کې زموږ سره ویلینز دي نو ګیګ ایترنت 0/1 ګیګ ایترنت 0/1 باندې دا ما کنیکټ کړم 0/2 باندې شو بیا راولو 0/1 باندې وکړو اوس موږ راځو دا فاست فارورډ کو زه دلته ګورم زما سره کم انټرفیس ټرانک دي لکه زه راځم ویلین 10 ویلین 20 زه دلته داسې انوایرمنټ جوړ زما سره به کې ویلین 10 ویلین 20 او زما سره به کې څه شي دا دوه ویلینز دي اوس په دې انوایرمنټ کې چې د دې 1 ویلین په ډیفالټ 10 20 په کې راځي 3 ویلینز ډیټا بیزي او زموږ سره دا پورټ کا ټرانک نه نو په دې باندې ملټیپل ویلینز ډیټا نشیدلې نو ماته بس په تل کې په دې پورټ زموږ سره ټرانک دی کنه دی په یو سویچ کې زموږ سره پورټ ټرانکس دی کنه دي نو شو انټرفیس ټرانک کمانډ ورکوم زما سره په کې اون ټرانک نه دی زرا زما چې دې انټرفیس زما سره وسه حالاتو کې دی زبر شم دا انټرفیس موږ ایکسپلور کو نو کمانډ بسور کو کمانډ ورته ورکو شو انټرفیس ګیګ ایترنت او 0/1 سویچ پورټ کمانډ ورکما نو دلته زرا شمه دا ماته وایي چې زموږ سره څه شی د انټرفیس نمبر دار سویچ پورټ دا او ډاینامیک اټو حالاتو کې دی او د دې موډ و زموږ سره څه شی د ایکسس دی دا موږ ټرانک حالاتو تاړو دا چې موږ ټرانک حالاتو تاړو ډیوایس زموږ سره ای دا موږ څه چل کوو د ته برازو ټرانک دی ته برازو ټرانک الریډي ما وکړو خو زموږ سره پروتوکول لیک موږ دا ټرانک نه کو نو دا زموږ سره هغه پروتوکول په خپل باندې هم ټرانک کوي په کوم حالاتو کې ټرانک کوي نو راځي چې هغه موږ وپیژنو نور دا په CCNP کې زما چې څومره خیال نشته ځکه چې الریډي دا موږ په CCNP کې کړی دی DTP سیسکو پروپرایټری ټرانکینګ پروتوکول له سره لپاره یوز کیږي اتوماتیکلی نیګوشیشن لپاره پکاريږي د سیسکو ډیوایسز باندې کوم سویچونه دي دا غي اتوماتیکلی سچل کوي چې یو ټرانکی بل مزر ځان ټرانکی یو سیټ ټرانکی ډاینامیک ټرانکینګ پروتوکول سره لپاره پکاريږي دا قدر د خبره ما وکړه ها وس راځو مونږه ډاینامیک ټرانکینګ پروتوکول چې ګم نه دا په ډیفرنٹ موډز کې اپریشن کوي کم موډ کې اپریشن کوي د ریپورټ موډز د ریپورټ زموږ سره موډز دي اصل کې یا به د پورټ موډ زموږ سره ډاینامیک ډیزایریبل یا به ډاینامیک اټو یا به ټرانک یا به نان نیګوشیټ یا به ایکسسی که زموږ سره په دې باندې بای ډیفالت دا DTP د سیسکو په ډیوایسز باندې انیبل کته دا موډ ټرانک هم کېږي نه خو د دې نه پس هم بیا زموږ سره DTP دا میسجونه زی نو DTP میسجونه زموږ دا لینک او چې کوم دی دا غي بینډویث پالتو ویسټ کوي نو موږ په کار چې موږ دا ټرانک راوړو چې بیا موږ DTP پروتوکول ډیسیبل کو وز به زموږ سره چې DTP پروتوکول کله انیبلی نو دی ډیوایس کې که زموږ سره یو سیټ موږ ټرانک وکړو دا بل ټرانک هم نه په خپل باندې ټرانک شي دا یو سیټ ټرانک دا بل ما ټرانک دا په خپل باندې ټرانک شي راشي زر ته خیمه نو دا په سبانی کې دا زموږ سره بیهایند د سینز دا پروتوکول یوز کیږي زرا زم دلته دا ګورم دا زموږ سره وس ایکسس دی کنه او دا بل هم زموږ سره څه شي دی دا ګورم چې دا زموږ سره ایکسس دی کنه شو انټرفیس ګیګ ایترنت 0/1 سویچ پورټ دا زموږ سره هم په سالاتو کې دام ایکسس دی راشي یو تیر واړوي دا تیر واړوي ټرانک ته انټرفیس ګیګ ایترنت 0/1 سویچ پورټ موډ ټرانک اینډ کوي نو شو انټرفیس ټرانک یو خو درته دلته خو چې دا انټرفیس زموږ سره ټرانک شو مخکې پکې نو بل شو انټرفیس ګیګ ایترنت 0/1 سویچ پورټ چې دلته زرا شامل د ماته څه شی وای چې په دې باندې دا پورټ دی او دا منګه څه چل کړي دا منګه د اپریشن ټرانک دی ایڈمنسټریټیو درته خي او اپریشنل درته خي ایڈمنسټریټیو څه حالاتو کې دی او وسکار په څه حالاتو کې کوي نو ایڈمنسټریټر ټرانک تړلې نو کارم په کار چې ټرانک کوي خو دا غینه پس نیګوشیشن اف ټرانکینګ انیبل دی مطلب DTP میسجونه په وسمزي کما دغه کړي دی خا دا سیټ وس ټرانک دی نو دی میسجونه دی ته ورواستي ورته ځان هم تسوا کا ټرانکا لکه به فاست فارورډ کوي دا زموږ سره گرین شي وس گرین شو دی به هم ځان ټرانک تراړلې کمانډ ورکو مخکې چې موږ ټرانک کمانډ ورکو نو زموږ سره نو کراشو شو انټرفیس ټرانک غوا دلته زموږ سره بګی دا څه چل وشو دا ټرانک شو موډ یې شي اټو حالاتو کې دی او که زه دلته راشم د دې موټو ګورم د دې موډ به زموږ سره شو انټرفیس ټرانک د دې آن دی آن مطلب چې موږ مینولی کړی دی اټو حالاتو کې چې دا پروتوکول کړی دی او راشم زه دلته ورته ویم شو انټرفیس ګیګ ایترنت 0/1 سویچ پورټ نو دې ماته سوي چې د دې ډاینامیک اټو حالاتو کې د خزانه څه شي ترالې د ټرانک ترالې د ایڈمنسټریټیو حالاتو کې څه شي دی ایڈمنسټریټر په لاس کړی نه دی بای ډیفالت حالات ډاینامیک اټو حالاتو کې دی او د ځان ټرانک ترالې او پروتوکول په څه شي دی هغه میسجونه په روان دي نو راځي دا واستخیمه چې د دې نه زما څه مطلب نو را به شو دلته که زمونږ سره
د دې سویچ زه دلته رالم لکه ګیګا ایترنیټ 0/0 دی یا 0/1 دی اینی ما ورته ورکړی دی دې سیټ ته ما څه چلو کو دې سیټ ته ما ټرنک کو نو دې د ډي ټي پي میسجونه یو بل ته وراړی چې کله زموږ سره را ټرنک کی بل سیټ هم ټرنک کی دا به څه شي دواړه به ټرنک کیږي یو سیټ هم ټرنک بل سیټ هم ټرنک دا به ټرنک کیږي یو سیټ زموږ سره څه شی دی دا منګه سویچ پورټ موډ ډاینامیک ډیزایربل یې دی او سویچ پورټ موډ ډاینامیک اټو منګه یې دی یو سیټ ډیزایربل کړی دا منګه بل سیټ منګه اټو کړی دا بم ټرنک کیږي که یو سیټ زور کما ډاینامیک اټو سویچ پورټ موډ ډاینامیک ډیزایربل او بل سویچ پورټ موډ ډاینامیک اټو نو دا به هم څه چل کیږي دا به ټرنک کیږي یو سیټ تماسي چې یې دی سویچ پورټ موډ ډاینامیک اټو سویچ پورټ موډ ډاینامیک اټو حالاتو کې دام دی اټو حالاتو کې څه چل کوي دا د انتظار کوي چې ما د ډي ټي پي میسج راوځي چې زه ټرنک کم ځان ټرنک او دا د یو بل په انتظار کې نو دی نشي ټرنک کېدی دي کې به خامخا زموږ سره یو ډاینامیک ډیزایربل یا به ډاینامیک دا غي دا ډیزایربل یا به زموږ سره ټرنک کی بیا زموږ سره به څه شي دی چې یو سیټ زموږ سره موډ ټرنک شو بل سیټ زموږ سره ټرنک شو دا به ټرنک کیږي ګورئ دلته ډاینامیک ډیزایربل دا به ټرنک کیږي ډاینامیک ډیزایربل ډاینامیک اټو ټرنک کیږي با اټو باندې ټرنک کیږي دا غینه پس چې کوم دی ټرنک به ټرنک کیږي بل زموږ سره موډ ټرنک دی بل ډاینامیک ډیزایربل دی راوند ټرنک کیږي بل زموږ سره موډ ټرنک دی بل ډاینامیک اټو دی دا به هم ټرنک کیږي په کوم حالاتو کې نه ټرنک کیږي په دوه حالاتو کې باندې ټرنک کیږي چې یا زموږ سره اټو حالاتو کې یا یو سیټ سره ایکسس کې یو سیټ ټرنک کوي بل سیټ ایکسس پوټي نو دی بس سره چرته ټرنک نشي دی باندې ملټیپل ویلینز ډاټا نشي تللی نو دا خبره به یاد ساتئ ګوره اوس په دې باندې موږ څه چلو کو مینولي په دې باندې موږ ټرنکینګ وکړو کنه نو بیا موږ له پکار دي چې زه راشم په دې باندې ډي ټي پي میسجونه بند کړم دلته زما سره څه شی شو انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0/1 سویچ پورټ نو دلته زمانګ سره دا چې کوم دی دا ډاینامیک اټو حالاتو کې دی زه راځم دې باندې ډي ټي پي ډیسیبل کوم کانفټي انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0/1 سویچ پورټ موډ ټرنک ان کوي شو انټرفیس ټرنک آن حالاتو تر هغه مخکې دا اټو حالاتو کې شو انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0/1 سویچ پورټ نو زه دلته راشم دلته وګورم دا ماته وایي د دې اډمنسټریټیو ټرنک کړی دی اوس اپریشن هم ټرنک کوي خو اوس په هم ډي ټي پي میسجونه چې کوم دي هغه روان دي زه به دا ډیسیبل کوم را به شي کانفټي انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0/1 سویچ پورټ نان نیګوشیټ سویچ پورټ نان نیګوشیټ کمانډ ورکړه ټرنک نه انټرفیس ته ولاړ شي سویچ پورټ نان نیګوشیټ دې ته هم راشي دغه انټرفیس ته به کمانډ ورکړئ انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0/1 سویچ پورټ نان نیګوشیټ اوس ته پیسې چلو کو د نیګوشیشن لپاره چې کوم پروتوکول ډي ټي پی هغه به ډیسیبل کو شو انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0/1 سویچ پورټ راته وخایا په دې باندې اوس د ټرنکینګ پروتوکول لپاره چې کوم ډي ټي پی پروتوکول نیګوشیشن هغه میسجونه هغه په اپ شو مینولي د ټرنکینګ وکړو او هغه میسجونه په اپ شو نو دا خامخا تاسو کوئ د دې په ذریعہ باندې زموږ سره ټرنکینګ کیږي دا تاسو سره هم پکار دی چې تاسو دغه هم وپېژنئ نو دا منګه چې کوم دی نننی لیکچر په دې کې منګه څه چلو کو ویلینز خو الریډي منګه د سی سی ان نه پیژنو د نن باقي بیرته ریوایز وشو ویلینز هم جوړ کړل په سویچونو باندې بیا دغه انټر ویلین راوټینګ هم وکړو او بیا به منګه د ډي ټي پی خبره هم وکړه زه امید لرم چې زده کړه هم دې کړې دعاګانې کوي فیوچر کې به نور ریکارډینګ کیږي الله حافظ